السلام علیکم ویلکم ټو کورس سیریز زم تاسو انسټرکټر محمد علي. څنګه چې تاسو پته ده موږ مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړی دی. نن موږ په مایکروسافټ ایکسل کې یو کمانډ وایي چې هغه کمانډ دی فیل جی. فیل کې موږ سره دننه مختلف قسم کمانډونه دي، یعنی مختلف قسم آپشنز دي پکې موږ سره. نو په هغه باندې موږ ډسکشن کوو. مختلف قسم فیل موږ سره په مایکروسافټ ایکسل کې کیږي جی. زه راځم ما مایکروسافټ ایکسل کلاو کې جو داسې مې لږ سکرولینګ مطلب چې کوم زومینګ دی زومینګ مې لږ زیات کړي. زه رالم ګوره تاسو دلته هیل کولی شئ ما څه دی فیل کې ډاون فیل دی، رایټ فیل دی، اپ فیل دی، لیفټ فیل دی. څه مطلب یعنې زه به داسې یو سمپل اگزامپل والم. یعنې ما دلته ولیکو چې پاکستان او زه یم چې یاره دا پاکستان نه دی، دا زه لاندې دې ځای پورې زه فیل کوم. څه کومه دا زه یم چې ډاون دین د دې نه داسې کافی نه واخیستلی شي. زه به څه وکړم دلته به راشم او په ډاون فیل به کلیک وکړم، اټومیټیکلي به دې نه داسې کافی نه راشي. سپوز کې دې کې ما انډیا ولیکله او زه مې چېرې زه انډیا نه داسې رایټ سایډ ته زه کافی نه علم صحیح ده. زه به دلته راشم په دې رایټ سایډ به کلیک وکړم، اټومیټیکلي به دې نه رایټ سایډ ته داسې کافی نه راشي، فیل به شي سره. اوس غوږ شي ها دلته رالم جي ما ولیکه سپوز دې کې ما افغانستان ولیکو او زه مې چې یاره دا دې فیل شي، فیل دې شي خو اف دې فیل شي، څه دې شي اف دې فیل شي. نو ګوره دې ته رالم اف دلته به زه کلیک وکړم په اف فیل به کلیک وکړم، اټومیټیکلي به دا مست شي اف به فیل شي. او دې کې ما سپوز کې چاینا ولیکو، څه مې ولیکو چاینا او زه مې یاره دا دی لیفټ طرف ته فیل شي. دلته راشه فیل او په دې لیفټ فیل کلیک وکړو، اټومیټیکلي دا موږ څه کېږي موږ څه کېږي فیلنګ موږ لکوي. ګوره ها که دلته راشه مې هندي ځای کې ما ولیکو چې ا ما لف ولیکو یا شیر بارډر او کنټرول انټر ما وو، اټومیټیکلي به دې ځای کې څه راځي، دې کې به دغه کمانډونه مطلب اټومیټیکلي به دا ما سره فیلنګ کېږي. مختلف قسم فیلنګ دی صحیح دی چې دا د دې ځای نه مطلب ته کولی شي. یا که زه دلته راشم ګوره ها او دا زومینګ زه لږ کم کمه داسې او دې کې ما سپوز کې ګوره دا انډیا لیکلې ده. که دا انډیا زه د دې ځای نه دا کرسر زه په دې فارم کې داسې ډریک کړم نو دا ما سره څه راځي انډیا به ډایرکټ ډاون فیل کېږي. ګوره دلته دا کرسر دا مووینګ دا سلیکشن فارم دی، دا مو سره ډریګینګ فارم دی. دې طرف ته مې ډریک کړ اټومیټیکلي به داسې راځي. دې طرف ته مې ګوره ها دا اپ نه مې داسې مې اپ ډریک کړم اټومیټیکلي موږ سره اپ راځي. ان دلته ګوره دا یو مسئله کو داسې اپ مې ډریک کو داسې ته د دې ځای نه ډریک کولی شي. کمانډونو ته ضرورت موږ سره نشته. نیکسټ موږ سره دی کمانډ اکراس شیټ. اکراس شیټ څه مطلب دی؟ زه دلته رالم دا شیټ ما ډیلیټ کړو صحیح دی چې دې نه دا ما ډیلیټ کړو، دا مې یس صحیح شو. او یو څو شیټونه داسې ما واخیست صحیح دی چې زه به فسټ شیټ کې ولاړ یم او زه مې یاره زه دې فسټ شیټ کې څه لیکم دا دې په سیکنډ کې دې م راشي، په تھرډ کې دې م راشي، په 5 کې دې م راشي، داسې 4 5 ټولو کې دې راشي. اوس ګوره دا موږ څنګه کوو؟ زه به راشم یو اسانه طریقه خو دا ده چې شپ سره دا شیټ هم سلیکټ کړه، دا هم سلیکټ کړه، دا هم سلیکټ کړه، دا هم سلیکټ کړه او دې ځای کې ګوره ما سپوز کې ولیکو دلته مې فادر نیم ولیکو داسې او ما دې ځای کې سپوز کې ولیکو چېرې نوما او داسې مې څه کړو داسې مې ډریک کړو. ګوره دا ما سره نوما او دا ګوره ما دې ځای کې حسان صحیح شو دا او که داسې ډریک کړم داسې دا ما داسې ډریک کړل جي. اوس ګوره ها زه که راشم شیټ 3 ته جي په شیټ 3 کې ما فادر نیم هغه راغلی ګوره هلته صرف زومینګ ډېرو زه به هم دلته او ګوره دلته م راغلی دی موږ سره او په دې ځای کې اټومیټیکلي په شیټ 5 کې م راغلی، په شیټ 4 کې م راغلی، په شیټ 3 کې م، په شیټ 2 کې. دا ما څه وکړو یعنې دا کمانډ ما د یو شارټکټ د لارې دا اکراس شیټ د لارې وکړو. دلته راځم ګوره کنټرول ان سره ما یو بل ورک بک مې واخیست. ما سپوز کې همدغه نیم به زه ولیکم صحیح نیم ما ولیکو داسې، هلته مې فادر نیم ولیکو داسې او ما میتھ داسې صحیح شو او داسې سپوز کې ما اردو ولیکو. هلته ما رالم نومان او دا مې داسې ډاون ډریک صحیح شو. یعنې دا مې یو سټوډنټس له داسې یو اګزامپل تاسو ته درکوم. دا ما سره حسن صحیح شو او دا مې داسې څه کړه مې سلیکټ کړه مې ډریک کړو او دې له ما یو فنکشن یوز کړو داسې. اوس ګورئ زه دلته رالم ما شیټونه واخیستل، څه مې واخیستل یعنې مختلف قسم شیټونه ما واخیستل او زه اوس وایم چې دا ډیټا نه دی، دا ډیټا دی ټولو شیټس ته راشي. زه به ګوره دلته راشم او په دې به کلیک وکړم صحیح دی چې په دې شیټ به رایټ کلیک وکړم صحیح دی او سلیکټ آل شیټ به کړم. په دې ځای نه ګوره دا ډیټا ما ټوله سلیکټ کړله صحیح دی چې او ګوره ها دلته رالم په اکراس ورک شیټ باندې ما کلیک وکړو. دې ځای نه ګوره دا مې څه کړو آل او دا مې دې ځای نه اوکې کړو. اوس که زه راشم شیټ 2 ته په شیټ 2 کې ما سره ډیټا راغلي، په شیټ 3 کې م راغلي، په شیټ 4 کې م راغلي. څه طریقه وه ما صرف دې ځای کې رایټ کلیک وکړو او سلیکټ آل شیټ مې کلیک کړل او دې ځای نه مې دا ډیټا سلیکټ کړله او دلته رالم جي دا وګوره اکراس ورک شیټ باندې مې کلیک وکړ اټومیټیکلي ما څه شو ما سره. بیا دا نیکسټ موږ سره سیریز. نو سیریز موږ سره د څه دپاره اپلای کېږي؟ زه په سیریز کې کلیک وکړم دې کې دننه یو مطلب بل موږ سره یو ډایلاګ بکس کلاو شی کې پوره مطلب پوره کمانډس پکې موږ سره راشي. ګوره ما کنټرول ان سره یو نوی ورک بک واخیست او دې کې ما سپوز کې سیریل نمبر مې ولیکو، څه مې ولیکو سیریل نمبر او دې کې ما اسټډي نیم ولیکو، دا سټوډنټ نیم. ما سپوز کې نومان دا سټوډنټ نیم کې راغلی
داسې مې سټوډنټان دا مې داسې ډایرکټلی سپوز کړم چې ما سره دا سټوډنټان دي اوس غواړم چې دې له څه ورکړم سیریل نمبر ورکړم نو زه به دلته راشم ګوره 1 به ولیکم او د سیکنډ سیل کې به 2 ولیکم صحیح ده اټومیټیکلی او دا به زه د دې لاندې نه داسې سلیکشن وکړم سلیکشن به وکړم او اوس به دا کرسر زه ډریګ فارم ته واړم که په دې زه ډبل کلیک وکړم هم کېږي به او که زه راشم داسې ډریګ یې کړم اټومیټیکلی ما څه شی راځي ما څه به سیریل نمبر راځي دې ځای پورې وګورئ ما څه به سیریل نمبر راشي هیلم دی دا له دې ځای نه ما د لیفټ سایډ دا ما څه سیریل نمبر شو څنګه دې ځای کې ما 1 ولیکو دې کې مې 2 ولیکو صحیح شو دې کې ما 2 لیکلی داسې صحیح ده دا مې دې ځای نه داسې سلیکټ کړو ډریګ مې کړو داسې ما سره راشي بله طریقه دې کې ما 1 ولیکو دا 1 مې داسې ډریګ کړو صحیح ده او دلته رالم ګوره په دې بټن مې کلیک وکړو دا فیل سیریز ته واړو اټومیټیکلی به دا هم تاسو سره کېږي مطلب ګوره دې کې ما همدغه سیریل نمبر مې دې ځای نه څه کنټرول سی مې کو دې ځای نه او دې ځای ته مې راوړل دلته مې کنټرول ولیکو اوس وخت ښې ها او دې ځای کې ګوره ما مطلب تش 1 مې ولیکو ستاسو مخامخ او دا 1 مې داسې ډاون ډریګ کړو صحیح ده چې زه ډریګ کړم هلته راشه په دې اینډ کې په دې بټن کلیک وکړو دا فیل سیریز ته واړو اټومیټیکلی به دا سیریل نمبر تاسو سره راشي یو اسانه طریقه دا خو مطلب یو مینول یو ډریګینګ خاموش اوس که ته د کمانډ د لارې کې کمانډ د لارې به ته څنګه ګوره دلته ما 1 لیکلی دی صحیح دی او دلته رالم د دې سلیکشن ما وکړو صحیح دی د دې سلیکشن داسې ما وکړو دلته رالم ګوره فیل او په سیریز مې کلیک وکړو دا مې دې ځای نه څه کړو اوکې مې کړو صحیح شو چې زه څنګه اوکې کړم اټومیټیکلی ما له څه راکړي ما له به سیریل نمبر راکړي یعنې ګوره ها یو ځل بیا دې کې ما 1 لیکلی دی او دې ځای زه چېرې دا د سیریل نمبر ته اټومیټیکلی یعنې داسې د دې فیلینګ دې وشي زه به هلته راشم هلته کلیک وکړم په سیریز به کلیک وکړم او دې ځای نه به دا اوکې کړم اټومیټیکلی دې کې سیریل نمبر مو سره اوس ګوره ها دا خو سلیکشن باندې ډیپینډ کوي یعنې کوم ځای پورې چې تا سلیکشن کړی او هماغې پورې به څه شي تاسو به ویلې فیل کېږي اوس یو بله طریقه ده دوی چېرې ما څه دلته مطلب دې ځای کې ما سیریل نمبر ولیکو او زه مې چېرې دا د ما صرف 100 پورې فیل شي ما څه 100 سټوډنټان دي چېرې صرف 100 پورې د ما سیریل نمبر راشي زه به دلته 1 ولیکم او دلته به راشم وګوره سیریز او په سیریز به کلیک وکړم او په دې سټاپ ویلیو کې به ته 100 ولیکم څه به ولیکم په 100 او په دې کالم به کلیک وکړم چې کته ځه او دا اوکې کړي اټومیټیکلی به ګوره که زه اینډ ته راشم نو 100 مونږ سره یعنې د 100 پورې مونږ سره څه وشو هغه فیلینګ مونږ سره وشي نو دې ځای کې ګوره ما ولیکو چې 1 او زه مې چېرې 10 پورې د ما څه فیلینګ وشي صحیح ده زه به دلته راشم سیریز او ګوره په دې کالم به کلیک وکړم دا به دې ځای کې به 10 ولیکم صحیح ده چې انټر بټن نو اوکې بس اټومیټیکلی به د 10 پورې مونږ سره راشي اوس ګوره که دا فیلینګ زه چېرته دې طرف ته کوم یعنې دې ځای کې ما 1 ولیکو زه مې چېرې دا فیلینګ داسې دې طرف ته وشي نو یو خو اسانه طریقه ده چې سلیکشن وکړو دلته راشه اټومیټیکلی کېږي یا هلته کلیک وکړو ګوره هلته راشه سیریز او ګوره سټاپ ویلیو کې ته سپوز کې 10 واچوه دا رو به آن کړي صحیح ده اوکې اټومیټیکلی به مطلب د دې لیفټ نه به رایټ سایډ ته څه وشي تاسو ته به فیلینګ وشي نیکسټ مونږ سره دی جي که زه دلته راشم سیریز او دا خو مونږ سره لینیر خبره وه لینیر اوسه 1 اوسه څه کوي هغه اوسه اټومیټیکلی اوسه هغه ایډ کوي اوس د ګروت خبره ده ګروت زه یو کنسپټ تاسو له بل درکوم اوس ګروت کې مونږ سره څه کېږي یعنې زه دلته رالم ګوره ما 1 ولیکو بیا مې 3 ولیکو څه مې ولیکو 3 مې ولیکو نو زه ګوره که دا داسې ډریګ کوم اوس که نه دا به 135 یعنې 8 نمبر به ما سره راشي یعنې ګوره زه یو بل شیټ ته رالم دې شیټ ته رالم صحیح ده شي او دا کې دا زومینګ ما لږ داسې ډېر کړو دې کې ما 1 ولیکو او دلته مې 3 ولیکو څه مې ولیکو 3 اوس ګوره که دا سلیکټ کوم داسې ډریګ کوم اټومیټیکلی به 8 نمبر راځي که دلته راشم ګوره زه 5 ولیکم تاسو اوس ګوره که ډریګ فارم ته وګورئ نو اټومیټیکلی هغه موږ څه راځي هماغه 8 فارم به راځي مطلب دا 8 انچي دي صحیح دی چې موږ سره که دلته راشم 2 ولیکم او دې ځای کې 4 ولیکم اوس ما سره ایون راځي داسې اوس ګوره ایون نمبر ما سره راځي هغې نه علاوه که زه دلته راشم ګوره ما ولیکو سپوز کې 1 مې ولیکو او بیا مې دې ځای کې 0 ولیکو څه مې ولیکو 0 او زه دا سلیکټ کوم داسې ډریګ اوس ما سره ماینسو کې الټه به روانېږي اکسل اصل کې هغه 2 انچو ته ګوري چې یاره دا په کوم بیس باندې دي نو 1 او بیا پسې 0 مین چې دا به بیکورډ ځي یعنې دې ځای کې ګوره ما یا داسې که ته -1 هم ولیکې او هلته راشې -2 ولیکه داسې نو اټومیټیکلی که ته دا اوس ډریګ کې نو ماینس فارم کې داسې راځي صحیح ده ماینسو کې به را تاسو سره دا د دې ګروت نه مخکې تاسو ته ما مطلب یو آیډیا درکړله اوس دا راځم ګوره ما یو بل شیټ واخیست او دلته رالم ګوره ها همدا 1 مې ولیکو صحیح ده جي او دلته رالم سیریز فیل ته او سیریز ته رالم او پسې مې په ګروت مې کلیک کړی دی اوس ګوره او په کالم مې کلیک کړو زه لاندې د دې طرف ته مه ځه داسې صحیح ده او ګوره دا سټپ ویلیو ده دا سټپ ویلیو ما څه کړه دا ما زیاته صحیح ده دویمه یاره 4 اوسه ایډ کوه د 1 سره څه کوه 4 ایډ کوه او سټاپ ویلیو وي کم ته لاړ شو دا به موږ سره ضرب کوي ها ګروت کې موږ څه کېږي ضرب دویمه یاره 200 پورې لاړ صحیح ده دا ګوره اوکې کوم اټومیټیکلی نو 1 4 سره ضرب کړو دا موږ سره سکویر روټ ضرب کېږي 4 1 = 4 نو ته چې بیا 4 ټایم ضرب ورکې نو دی به څه مطلب څه انسر به راځي 16 به راځي صحیح ده 4 4 = 16
او بیا 16 ځکه دلته راشم equal 16 کوډ زر داسې ولیکم تاسو به حل وکړئ. دا وګوره موږ سره راغلی موږ سره 64 راغلی دی. هغه ملټیپلیکیشن داسې موږ کوي. صحیح ده که نه؟ په کم کې موږ سره په ګروت په زیریز ته که زه راشم ګروت کې موږ څه کېږي دا چې تا کومه ویلیو ته ولیکه هغه به اوس هم ملټیپلای کوي او دا سټارټ ویلیو ده چې کوم ځای پورې ته ورته ولاړ شم هغې پورې به ځي. هغې نه علاوه بل موږ سره ډیټ اوس څه مطلب یعنې زه دلته رالم ګوره دا چې کوم دی دا ما ټول قصه ختمه کړې ده. دې ځای کې ما ډیټ او دلته رالم ما کرنټ ډیټ واچو. څنګه واچو؟ کرنټ ډیټ. دا ما سره نن کرنټ ډیټ دی یعنې کنټرول سیمیکالن په هیلپ سره ما کرنټ ډیټ واچو. اوس اسانه طریقه خو دا راځي چې ډایرکټ اتوماتیکلی به دا ډیټ به اپډیټ کېږي مطلب صحیح ده. خو که ته اوس وایې چېرې تاسو د یو خاص لیمیټه پورې یعنې ګوره دې ځای پورې ته چې ما سره ډیټ راشي دلته راشه کلیک وکړه او سیریز ته راشه صحیح ده او ګوره ها په دې باندې دا اوکې که نو اتوماتیکلی به دې کې ډیټ راشي. یو دا طریقه. بل که ته وایې که نه چېرې دا نهمه میاشت او درېیم تاریخ دی ته وایې چېرې نهمې میاشت او د 30 تاریخه پورې د ما سره دا ډیټ راشي ته به راشې کلیک به وکړې په سیریز به کلیک وکړې او دلته به راشې ګوره دې ځای کې به څه واشې یعنې دا وګوره دا ډیټ دی موږ سره نو زه به واچوم چې 9 او بیا 30 صحیح ده او 2024 صحیح ده که نه دا مې دې ځای نه اوکې وکړو نو زه ګوره اټومیټیکلي به د 30 تاریخه پورې ما څه شی راشي 30 نه به وخت رانه وړي ګوره دا اخري 30 یعنې چې کوم د لاست ډیټ اف 9 نهمه میاشت صحیح ده هغه موږ څه راغلی دا موږ سره دې ځای پورې. نو زه امید لرم چې تاسو په فیل اینډ په سیریز کمانډون باندې پوه شوي یاستئ. هغې نه علاوه که زه راشم موږ سره بل دی جسټیفای کمانډ څه دپاره یوز کېږي دا موږ سم ټایم یوز کړو داسې یوزز یې نشته داسې ډېر یوزز یې نشته. که چېرته تاسو چېرته یو ځای ته انټرویو ولاړ شئ یا بل ځای ته تاسو څوک تپوس وکړي نو بیا هغې دپاره تاسو له پکار دی چې دا زده کوئ. څه مطلب یعنې دلته رالم ګوره ما په یو سل کې نیم ولیکو او صرف سپیس مې واچو او فادر نیم مې ولیکو او دلته مې سپوز کې سپیس د سټوډنټ اپټین مارکس مې واچول داسې او سپیس بیا مې ټوټل مارکس د دوی واچول صحیح ده او بیا که ته مطلب څوک پسې پرسنټیج اچوي نو پرسنټیج پسې هم تاسو اچولی شئ صحیح ده چې بیا سپیس او بیا که څوک ګریډ اچوي داسې ګریډ یعنې هغې نه علاوه مخکې پوزیشن ما واچو صحیح شو او بیا ګریډ صحیح ده چې ګریډ. اوس ګوره ها دا ما یو سیل کې لیکلي څو سیله کې که دا ما سنګل سیل کې لیکلي که زه دې کې کلیک کوم او دا زه ډیلیټ کوم دا ما موږ سره نه ډیلیټ کېږي بیکاز دا په دې سیل کې موږ سره راغلی دي صحیح دی چې که نه. اوس وخت یم که دې سیل کې ما څه هم ولیکل یعنې ما صرف پور ولیکو نو اټومیټیکلي به دا نور به څه شي دا به غایب شي ولې چې دا ټول دې سیل کې راغلی ځکه دلته ډبل کلیک وکړو ګوره دا یو سیل دومره مطلب سپیس نیولی دی صحیح ده. زه اوس غواړم که نه چې یاره دا چې کوم ما لیکلي دي دا فادر نیم دا دې څه شي دا د سیلز ته کنورټ شي داسې د ما سره راشي مطلب چې کوم څنګه پکار دی هماغه روټین ته دې واوړي صحیح دی چې نو زه بلته راشم ګوره تاسو به پوه شئ. هلته ما کلیک مې کړی دی او را به شم چې فیل او په جسټیفای به کلیک وکړم نو دا به دې نه اوکې کړم اټومیټیکلي به دا څه شي موږ سره مطلب نیم فادر نیم سیلز ته کنورټ شو. اوس ګوره ها دا موږ سره ورټیکل فارم کې راغلل که زه دا غواړم چې دا د څه کومه مطلب هاریزنټل فارم ته واړم نو زه به د دې سلیکشن وکړم او زه به راشم چېرته فیس سپیشل ته فیس سپیشل باندې موږ خبره کړې وه چې فیس سپیشل موږ سره ټرانسپوز په نوم باندې یو کمانډ دی نو ټرانسپوز باندې موږ خبره کړې وه که تاسو پته نه نو فیس سپیشل ویډیو وګورئ چې هغې به ستاسو ویریفیکیشن وشي صحیح ده. دا دې ځای نه ګوره ما کنټرول سی کو او دلته مې کلیک کړی او کنټرول آر ټي فیس سپیشل ته رالم په ټرانسپوز مې کلیک کړو دا مې دې ځای نه اوکې اټومیټیکلي به دا به څه شي ګوره دا به مطلب د ورټیکل فارم نه هاریزنټل فارم ته موږ ډیټا کنورټ کړل ټرانسپوز. زه امید لرم تاسو فیلنګ مکمل پوه شوي یاستئ. که بیا هم چاته څه مشکلې چاته څه مسلې نو تاسو کمنټ کولی شئ او ثانک یو سو مچ والسلام.